ضروري له نور هم برکه چې کوم اپلیکیشن ورته شو ګلستا چیرې د تصاروي سړیږي دلته دغه پکتلو کې خلک ناست دي آیس کی آیس هر صحیح چرس کی چرس هر صحیح ورسره دغلته چې کوم سفر تړلی شوی دی هغه سفر کې دوی څاروي تړي او د مبارې نه روژه جوړ کړی دی د هغې حوالې څه کوم اپلیکیشن شو پولیس ته نور پولیس مرسته کوو د پولیس مننه کوو چې هغوی راغلی له خلکو تېر کړو چې داسې مه کوه دغه خلک د سفر ټیلر چې مقام نه دی دلته زمونږ همسایه پاتې شوی دی دې نه یانو چې نن کوم حرکت کړی دی چې زمونږ یو مشر دی په ماشوم باندې بدماشي کړې ده تار چې نه یي ستاسو خاندان د نیانو دی د مقبري اصولو د پښتنو مړې دي بجې هغه خپل ځای باندې زه ریکویسټ کوم پولیسو چور صاحب ته چې دوی دا کومې وسلې والا دا ناظم شاه دی که ناظم جان دی راوړې دي نو تاسو مهرباني وکړئ چې چور صاحب تاسو لږه مونږ ټایم راکړئ دا ستاسو به ناظم شاه یا ناظم جان د ټول چا سدي د پرالې نه راغلي کې دا پر تک نه ور نه یو نه راغلي دي تاسو په اصل نه یانه نو ان شاء الله دا وسیله پتا سو دی کی لهر کو نه وړه تاسو به موږ سره د الیکشن جګړه کوي تاسو په پی ټی آی کې او زه په ان پی کې ما زه په دې کې په دنیا دا وې چې تا ته مثلا نه یي هغه ټول تاسو هم ما چې دا صدرات تاسو سکه په دې علاقه کې تک کا تاسو روزا نشته دا چې سبې هر سره او تاسو یې تم ځای راځي 25 75 تاسو کې 25 روپے تا مخکې لګي او 75 زره تا لې دا تاسو کوم حرکت نن کړی دی نو په میډیا کې ډېر پښتانه خلک دي الیکشن نه زما پلان ګټلې او الیکشن نه زما ترن ګټلې او الیکشن نه ما ګټلې زمونږه د الیکشن خبر نشتا مګته پتا غوا چې ما په میډیا یې نه مګور نه ګوري وي زما چې سفیر مو خاص نو زما مخبري نشم نو زه په دنیا کې مو داوی نشم باندې سر تعلق لرم د دې علاقې د هر بل پتا واستې ویل باغ نه وره زما سره د کوم چې دا واستې په کوم ډول وره دا زمون ډیر راته کمزوري وي دې چې جوړ څه ته خلاص کوم چې دا د خپل لګیش ماشين دې راولې دي دې د شا پټا نو دې ګام ته ورولې دي اګه دا ولدارو په شې وې دا کنا په پټ راولې دي نو دا په تونې په کومه معنا تاسو په باندې مجبورې دي وختن کټ کړې ګیرم سمه مې نه یانې مو الحمدلله په خام مختلفو او شموسي ان شاء الله د ژوند او خیر دا خبرې بدن کیږي ځکه چې تاسو موږ همسایه یو چې همسایه د روچې شي ملازمین خبره ده هغه د پښتو له نسنا څخه خبره وایي کې کوم بګار زه خپل محترم کیسه جوړ سي تم مې زه خپل محترم رسمي سي تم مې او محترم دي پیو سي تم مې چې دا زبر زبر نه وي چې چا ولا د دې آسي کا جوړ کړی دی هر کدي چې دی آسي کې په چې اوس کا سو په دې ټک کې یوځه هو راځه نه دا ورګل نو مړه کې نه آسي یا دې ټک کې چرس تر صحیح افیم خر صحیح آیس تر صحیح په کې آیس او موږ ماشوم راځو چې تاسو په اتصال کې وو نو دې خاطر کوله دې آسي کا نو په دې کې نه و بیا ولر بدل خبره ده امید نه راو ان شاء الله چې دا خبره بدل نه فیصله کوم او ناظم شه کې ناظم جانې یا دا کټه د کړیور د نوبل چې کوم بدماش راغلی دی دا وسته لیک شان کرا بار کې کله پټک نمبر وځه ها سیدا والسلام.